السلام علیکم. زه فواد باچا. پریویسلی منګه د ویډیو په منځ کې بند کړو ځکه چې موږ ډیسک کې لګیا خو دا خیال وکړو موږ په بروټ فورس باندې باس وکړو. دا غي نه مخکې تاسو بروټ فورس وې مې دا بروټ فورس د په اټیکس کې د مثال ترازی بروټ فورس رانیز دیکا دا بروټ فورس دا یو ګیسینګ وند کې ټول د پاسورډ پاپولر cracking method دی او یو قسم ټول دی. ټول نو خیر جدا دی خدا یو میتھډ دی چې په دې میتھډ باندې پاسورډ چې دی هغه کریک کیږي او دا چې دی دا یو قسم په دې کې پاسورډ چې دی هغه ګیس کوي او دا ګیس په ترو باندې پاسورډ چې دی هغه راو باسي. نو ځکه خلکو دا وینا کوي چې یار تاسو پاسورډ کله ورکوئ نه صحیح پاسورډ ورکوئ آسان پاسورډ نه ماشين چې دی نو هغه به بیا ډایرکټ کریک کولای شي. نو ګوره دلته دی ګوره په دا په دې فار ایگزامپل کالی لینک ټایپ دا اوس کالی لینک نه پته نه کې په کوم سی ایم ډي باندې شروع کړه سی ایم ډي نو یا شل سکرپټ سر شي وي په کم ټرمینل باندې دی لګیا دي. خو اني وی ګور تاسو خیال وکړئ لپاره دا ټولي پاسورډ چې دی رائټ سایډ ته دا ور کړی دی خو او دا چې دی دا آیډنټیفاید شي دي ولې چې دا پاسورډ په ډکشنری کې د دې سره ډیر زیات پراته دي او دا چې دي سکیور پاسورډ نه دي. و زموږ سره ټایپس اف بروټ فورس چې دی باقي کې زموږ سره سمپل بروټ فورس ته باقي کې هایبرید بروټ فورس ته او رینبو ټیبل چې باقي کې دی او ریورس بروټ فورس ته او کرنشل سټفینګ چې دی په دې واخه روس بیا په قلاره باندې مونږ چې ډن شوی ډومین سره لوکټیا ورسته باغ مونږ په لګو. خو په اصل کې دا یو ټول د میتھډ د ټولز به کې زموږ تشته یعنی دا غدي کې ایر کریک جیک دی جان دی ریپر دی جان دی ریپر ایر کریک چې دا مې استعمال کړی دی هاش ټول مې استعمال کړی بغیر د ډیو ګرول نه دماغ کې نه راځي او ټول برابر کار کوي په دې کې زما په خیال چې پر سیکنډ چې دی په میلیون یا په 60 میلیون سمثینګ پاسورډ چې هغه ټیسټ کوي په 60 نه په یو سیکنډ کې نو په 1 منټ کې 60 سیکنډ دی او هغه بیا ملټیپلای ورکوي نو دومره په میلیونو پاسورډ چې هغه چې کوي او دا بروټ فورس چې دی بروټ مطلب یو زور اور او فورس کنه یو زور فورس چې سره لور کې پوه شي فورس هم منګه زور ته وایو خیر خو بروټ چې دی خراب brutal پوښوي brutal مونږ ته وایو فورس اٹیک brute force attack یو خراب فورس اٹیک چې دی هغه وشي په سیستم باندې او هغه اکثر سیستم چې دی هغه ډیسیبل کی. نو دا زموږ سره شو brute force او بده بخیر بیا ورسره مونږ په لګاو په چې کله نورم ډیولپ کیږي اوس مونږ راشو بیا هغه ارګنایزیشن کې مونږ باس کوو په سیمټریک باندې او په سیمټریک کې بیا مونږ دنه لګیا او دلته په ډیس باندې خیر خو اوس په مونږ را نوځو ټریپل ډیس ته کله چې هم دا ډیس یو دی نو لانګر اکسپټیبل وګورئ د بیکار نه کوځه چې په دې باندې اٹیک اپلای کړو او د کمپنۍ چې په دې ورځې کې په بروټ فورس په ترو باندې دا خدا کمپنۍ سره ډیر سپر کمپیوټر هم وي نو هغه په دې ورځې کې دا انکرپشن چې دا ختم کړه او دا غي پاسورډ یې راوخ کوي نو مطلب دا چې ډی کې دغه کړه ستوي نو لانګر او ویکنس یو هغه دی راوخ کوي او دا انکرپشن چې دی د زیات کمزور کړه خو عام کس دا کمپیوټر نه استعمالول شي خو سټیټ سپانسر چې کوم دی وس کوي یو اس ته فار ایگزامپل هغه بل ملک ته یو سیکریټ میسج لیږي یا بل ملک کې څوک ناشتي یا ډیپلوماټس دی کا آرمي دا هغه دا ډیس انکرپشن استعمال کړي او د دې ډیس په ترو باندې میسج لیږي او میسج دی هغه بل یو ملک ته فار ایگزامپل هغه د دې په خلاف کې نه دی د دې خلاف ورزي کې دی نو هغه ملک چې دی هغه دا بروټ فورس استعمالول شي سپر کمپیوټر په ترو باندې سپر هم نو مړه خو یو قسم های کمپیوټر چې هغه دام کسر نه خو د حکومت سدي سره یا د مالدار کسر سو افورد کولای شي دا هغه کمپیوټر په ترو باندې بیا دا بروټ فورس چې دی اٹیک پاسورډ چې دی راوخ کو نو چې کله دی راوخ کو او وای کتل نو بیا دا زموږ سره د ډیس نه موږ ته 3 ډیس Data Encryption Standard ډیټا منګرالو یاره ما وې کنه ګرمي ده او ایر کنډیشن چې دی هغه می خواته دی خو هغه کولاو کې چې بیا هغه आवाज هم کوي. alrighty so this 3 days triple this 3 days وته سو کوی یا وته triple this ویم پوښوي د ډیر ډیپ ایکسپلینیشن د نظمونه که چا چرته کریپټوګرافي سټډي کړی نه وای چې دا څه وایي
خو I am sorry just overall خبره دی مکو سینا زموږ سره سیمټریک چې دی هغه 64 بیٹ بلاک سایپر دی 56 بیٹ کی دا او 16 راوند اف انکرپشن دی 1 کې پوه شئ نو دا 3 ډیش چې دی دا 3 راوند دی زموږ سره راځي که خیال وکړئ دی 3 راوندز اف ډیش ورژن 1 پوه شوې دی وایي چې دا به د 2030 پورې به تقریبا دا سیکیوري خو په منځ کې دا په دې بل باندې کار شروع کو AES یو ته کوم وایي هغې باندې وروسته موږ اپلای کوو دا یو نن سبا ډېره اهم ده هر یو کس استعمال ایډوانس انکرپشن سیسټم چې ته وایي سیسټم یې سټنډرډ سیسټم یې مخه دا K1 چې کوم دی ګوره دا پارت 1 2 3 ګوره خیال وکړئ 3 different keys with 112 bit key strength the 2K چې کوم دی بیا 2 different keys with 80 bits one were 3 same keys the poetry with almost as the same key, same key 3 times چې کوم دی بیا کې just insecurity register poetry دا زموږ سره ګوره دا ټول په layers نه پاس کیږي او د هغې په تھرو باندې د دې نه اوس لاندې ګوره یو میتھمیټیکل غټه غویمه کیږي poetry ګوره داسې ګوره د دې ماینر یو کچ کریپټوګرافیک پراپرټیز دی یعنی د دې په تھرو باندې ټول کالکولیشن چې دی دا کیږي او د هغې په تھرو باندې هغه دا ټول شی چې دی دا بیا انکرپټ کیږي خو زموږ سره په ډیسک موډ چې کوم دی زموږ سره په ډیسک کې چې دی یو د الکترونیک کوډ بلاک دی موږ مخکې د اوس باندې ګپ سپ لګ ډوره کو پوه شوې سایبر بلاک چینینګ چې کوم دی سایبر فیډبیک چې کوم دی آوټپوټ فیډبیک چې کوم دی کاونټر چې کوم دی CTR نو په دې اساساً پوهه کوي چې یاره دا ولې دا څه شی دی د دې څه داسې فایده ده او دا څه داسې نقصان رسوي یا فایده رسوي ارګنایزیشن ته چې ته دی دا ډېر زیات په پیدا کې راغلی دي نو دا چې دی هر یو کس وایي چې یاره ما خپل فایلونه چې دي هغه ما انکرپټ کړی او انکرپټ چې شي نو هغې لپاره ټول پکاري او ټول چې دی هغې لپاره الګوریتم دا پکاري چې هغه الګوریتم استعمال کړي که اوس هغه الګوریتم زموږ سره نه او دا هر څه بیا صحیح نه و نو بیا زموږ هغه سیکرټ چې دی هغه به سیکرټ نه پاتې کېدو AES هغه دی ګورئ ایډوانس انکرپشن دا د دنیا نن سبا چې دی که نه دا ګوره so دی one of the most popular symmetric encryption algorithm چې کله هم تاسو یو شی انکرپټ کوئ هغې کې به تاسو اپشنز راځي یا ډیسک به راځي یا به ډیسک راځي او یا به هم د AES راځي او IDA چې کوم د انټرنیشنل ډیټا انکرپشن دا ډېر خاص یوز کې هم نه دی not widely used now since it is better slower than they use خو دی چې دی د دې نه مطلب سلو دی او پلس دا چې دا به الې دا انکرپشن چې دی دا به الې او دا بل انکرپشن چې دی دا موستلی دا میتھډ چې دی پیټرن دا نشته هره کمپنۍ چې دا ټیکنیک او میتھډ چې دا استعمالولی شي او دا میتھډ چې دی دا تاسو دې خاص نشي استعمالولی هغې به تاسو اجازه درلې د کمپنۍ نه نو اوورال ګوره اوس یې په دې اخر د خیر جمپ وام واپس موږ بیا د AES ته راځو خو که تاسو خیال وکړئ ګورئ on a final note algorithm are built on the current understanding of mathematics is human invention and a level perspective دا مله د شان هارس بوک نه راغستی دی دی وایي چې فاینل نوټ دا دی که نه چې الګوریتم چې دی دا په کرنټ انډرسټینډینګ د میتھمیټیک انډرسټینډینګ چې زمونږ کم دی د هغې زمونږ کم کیپیبلیټي چې ده په هغې په تھرو باندې مونږ دا راښ کړی دی خو کېدای شي داسې یو وخت راشي په فیوچر کې چې زمونږ دا نننی کم کالکولیشن دا میتونه چې دي دا بیا پیس اپ کېږي پوه شوې نو په فیوچر کې بیا دا به ښه باقاعده اپډیټ کېږي اپګریډ کېږي به په دې کې به نور ایډیشن هم کېږي که خیال وکړئ دا به مخه باندې ایوالو کېږي دا 1970 نه شروع شي دا 2017 نه پورې دی ښه باقاعده په دې کې چینجز کېږي د هغې په تھرو باندې خلک یې ټیسټ کوي او خلک یې بیا ټرسټ کوي او دا میتھډ چې کوم دی دا بیا ډېر شي کمپنیانې دي چې هغو خپل سافټویر خرڅوي هغې کې دا میتھډ استعمال کړی او زموږ لپاره نن سبا چې دی هغه کوډ موډ شی ختم شی موږ سافټویر استعمالو بس ګوي ټایپ سافټویر پوه شو ګرافیکل یوزر انټرفیس چې کوم دی او د هغې په تھرو باندې موږ خپل ټاسک چې دی هغه کمپلیټ کوو نو ون مور ټایم ډیسک چې کوم دی هغه سټینډرډ دی او DEA چې کوم دی هغه الګوریتم دی زه امید کوم چې تاسو په دې باندې لږ ډېر پوه شوئ که نه یې پوه شئ هېڅ خبره هم نه ده ستاسو دماغو کې دا کښېني چې یار زموږ سره سیمټریک دی دوه قسمه انکرپشن دي یو چې دی اسیمټریک دی او بل چې دی
asymmetric algorithm او په دې کې دنه زموږ سره بیا کم سټینډرډز موږ فالو کوو او کوم میتھډز چې کوم دي هغه اوس موږ په هغې باندې ډیس وو بیا ډیس ختم شو د هغې نه بعد 3 ډیس راووتو د 3 ډیس چې کله راغو هغه به 2030 پورې به دا تقریبا دی وایي چې وایلیډ به اوس که داسې یو میتھمیټیکل جینیس څوک چې راغی او دا 3 ډیس یې هم خراب کو ختم یې کو نو بیا به موږ بل 4 ډیس په بیا ګورو خو خیر الان ساعت نه راځي چې 3 راوند اف هغه چې ډیکرپټ کینه په هغې باندې سم ټایم لګي اوري څوک ماګه ته موټیویټ نه دي خو الان سات نشته خیر زر براوزي زه امید کوم تاسو دا ویډیو چې دا انجوای کړه او دا ویډیو تاسو په ایچ ډي باندې کته شي یوټیوب او ویب سټ باندې هم اویلیبل دي تاسو